سلام لیدونکو د نن ورځ ستاسو مهم خبرونه ته راغلاست لمینه یوټیوب چینل څخه د پاکستان لومړی وزیر عمران خان لدن د ګوخه کړل شو د پاکستان کابینې په تازه پریکړه کې عمران خان لدن د ګوخه کړ خو د پاکستان د ولسمشر د فرمان پر بنسټ به تر هغه دندې ته د سرپرست په توګه ادامه ورکوي چې نوی لومړی وزیر معرفي شوی نه وي په پاکستان کې په وروستیو ورځو کې پراخ لاریونونه او کړکېچ روان دی د عمران خان مخالفینو د هغه د لرې کولو غوښتنه کوله خو ده د پاکستان ولسمشر ته د پارلمان د منحل کولو وړاندیز کړی و د پاکستان کابینې بیا په تازه پریکړه کې عمران خان له دندې ګوښه کړ او پر ځای به یې ژر تر ژره بل لومړی وزیر معرفي کیږي خو مخالفو ګوندونو ویلي دي چې عمران خان قانون مات کړی او د قانون سره د غدارۍ له امله باید محاکمه شي ټام ویست له حامد کرزي سره د نجونو پر زده کړو خبرې کړې دي امریکا له پخواني ولسمشر حامد کرزي سره د نجونو پر زده کړو خبرې کړې دي د راپورونو له مخې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویست له پخواني ولسمشر حامد کرزي سره په ټلیفوني مکالمه کې ټینګار کړی چې باید په افغانستان کې د ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ پرانیستل شي همداراز په دې مکالمه کې د ښوونځیو د پرانیستل کېدو او نجونو د زده کړو پر ارزښت هم خبرې شوې دي دواړو لورو ټینګار کړی دی چې د ښوونځیو د ژر پرانیستل کېدو اړتیا ده ځکه دا د افغانستان د راتلونکي لپاره مهم اقدام دی دواړو لورو داسې مهال د ښوونځیو پر پرانیستل کېدو ټینګار کړی چې د افغانستان نوی حکومت وایي د ځینو شرایطو له امله د ښوونځیو پرانیستل کېدل ځنډول شوي او همدا چې شرایط برابر شي نجونو ښوونځیو ته تللی شي الجزیره وایي افغانان د ژوندي پاتې کېدو لپاره د وجود غړي او ماشومان پلوري افغانان د ژوندي پاتې کېدو لپاره د خپلو ماشومانو او بدن د غړو خرڅولو ته اړ شوي دي الجزیره انګلیسي په یوه راپور کې ویلي چې شاوخوا 95 سلنه افغانان له بېوزلۍ او د خوړو له کمښت سره مخ دي دغې خبري رسنۍ ویلي چې د افغانستان په ډېری لرو پرتو سیمو کې خلک اړ شوي چې د ژوندي پاتې کېدو لپاره خپل ماشومان په تېره لورګانې وپلوري او یا هم د خپل وجود د غړو پلور ته مخه کړي الجزیره وایي هم افغانان په ساعتونو ساعتونو د خیریه موسسو دروازو او یا د شتمنو د کورنیو مخو ته ناست وي څو یوه مړۍ ډوډۍ راپیدا کړي او د ډېرې کورنۍ خوراک په دې شپو ورځو کې وچه ډوډۍ او سړې اوبه دي په راپور کې د خیریه موسسو او بنسټونو له مشرانو سره مرکې شوي دي چې دوی پر نړیوالو د افغانانو د لاسنیوي غږ کړی دی د ایران ځانګړی استازی وایي طالبان د ایران حقابي ترجمان دي د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازی حسن کاظمي قومي ویلي دي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د شته هوکړې له مخې طالبان د ایران د اوبو حقونو ته ژمن دي د تهران نیوز د راپور له مخې حسن کاظمي قومي تېره اونۍ په چین کې د افغانستان په اړه جوړه شوې غونډه کې له طالبانو سره لیدلی دي ښاغلي قومي زیاته کړې چې افغان پلاوی کابل ته له راستنېدو وروسته د ایران د اوبو پر حق ټینګار کړی او په خبره یې طالبانو ورته ډاډ ورکړی چې دوی د ایران حقابې ته ژمن دي د هغه په باور په دې کتنه کې د دواړو هیوادونو د سرحدي پولو پر امنیت سیاسي ثبات او دغه راز پر امنیتي مسایلو هم خبرې اترې شوې دي تر دې وړاندې د طالبانو ویان زبیالله مجاهد ویلي و چې دوی له ایران سره شته هوکړې ته ژمن دي او د افغانستان د وچکالۍ له هوارې وروسته به هیواد د هلمند له سیند اوبه ترلاسه کوي په ورته مهال د طالبانو د اوبو او انرژي وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دوی به د همکارۍ او باورۍ په فضا کې له دوست ګاونډي ایران سره په 1993 کال کې لاسلیک شوی تړون په بشپړه توګه عملي کړي د لومړي وزیر د مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ اقتصادي کمیسیون د مالی وزارت وړاندیز او د خلکو اقتصادي حالت ته پر پاملرنه له اصنافو څخه د ملاتړ پر موخه د یوه کال لپاره د اصنافو مالیه له 1.5 سلنې راټیټېږي چې د تطبیق وړ ده او د پایلو پر بنسټ بیا پریکړه کیږي په اوکراین کې د روسیې له بشر ضد جنایتونو پردې پورته کیږي تازه رسنۍ او د اوکراین حکومتي ځواکونو د کیف په شاوخوا کې لوی قبرونه کشف کړي دي چې په هغه کې روسي ځواکونو لسګونه ملکي وګړي ښخ کړي او په بېرحمانه توګه یې وژلي دي اوکراین وایي روسانو قصدن د عامو خلکو کورونه او عامه تاسیسات په نښه کړي او پراخ لوټ یې ترسره کړی دی روسیا بیا وایي ملګري ملتونه دې د دغه ادعاو د ثابتولو لپاره یو پلاوی وټاکي بلخوا آلمان بیا له اروپایي ټولنې غوښتي چې د روسیې د دغه کار په مقابل کې له دوی د ګازو او تیلو واردات صفر ته راښکته کړي آلمان د روسیې دغه چاره جنایت بللی دی بلخوا بریتانیا وایي روسیه دمګړې غواړي ماریوپول ښار ونیسي څو له دې ځایه له کریمي سره چې مخکې یې نیولې وه په مستقیمه توګه وصل شي
د افغانستان د پخوانی بادشاه محمد ظاهر شاه زوی محمد نادر ظاهر مړ شوی دی. د نوموړي زوی مصطفی ظاهر تیره شپه پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلي چې پلار یې محمد نادر ظاهر په ایټالیا کې خاورو ته سپارل کیږي. محمد نادر ظاهر د پخوانی بادشاه محمد ظاهر شاه دریم زوی و چې په ایټالیا کې یې ژوند کاوه. نیوزرلند له بېوزله افغان بزګرو سره د اصلاح شوو تخمونو او نغدو پیسو مرسته کوي. د نیوزرلند د $2 میلیونو په مرستې سره به د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې اداره په دې وتوانېږي چې په ننګرهار، کندوز، پروان او میدان وردګ ولایتونو کې 15,000 بزګرو سره مرسته وکړي. په مرسته کې د غنمو اصلاح شوي تخمونه او نغدې پیسې شاملې دي. دا معلومات د ملګرو ملتونو سازمان د خوړو او کرنې ادارې یا FAO په یوه پرونی اعلامیه کې راغلی دی. د اف ای او د افغانستان ځانګړی مشر ریچارډ ترینچارډ په حواله راغلی چې په دې حساس وخت کې له افغانانو سره د بیړنیو مرستو د پروګرام په چوکاټ کې د نیوزرلینډ لومړۍ مرستې هرکلی کوو. د ښاغلي ترینچارډ په خبره کروندګر به د نیوزرلینډ په دې مرستې سره ښه کیفیت لرونکی تخم په واک کې ولري او سږ کال به ډېر حاصلات ټول کړي. د عبدالمنان په نوم د ننګرهار د کوز کونړ ولسوالۍ یو بزګر چې مخکې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې لخوا اصلاح شوی غنم ترلاسه کړي وو وایي په دې باندې راضي یو چې ډېر صفا تخم دی. اصلاح شوی تخم دی، مرضونه نه کوي، ډېر خوشحاله یو. دا 15 کیلو په یوه جریبه کې اچوو او بیا انشاءالله په دې تمه یې چې 100 یا هم 120 منه به حاصل راکوي. ملګری ملتونه وایي افغانستان د نړۍ جدي پاملرنې ته اړتیا لري. ملګرو ملتونو یو ځل بیا ویلي چې افغانستان د نړۍ پاملرنې ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو پر ویبسایټ په خپاره شوي راپور کې راغلي چې دوی له افغانستان سره د لا ډېرو بشردوستانه مرستو په لټه کې دي، خو په نړۍ کې ځینو نورو پېښو له دغه هېواد تمرکز لرې کړی دی. ملګرو ملتونو ویلي چې په افغانستان کې غذایي خوندیتوب مخ په کمېدو دی او هره ورځ د هغو کسانو شمېر صفر ته راښکته کېږي چې بشپړو خوړو ته لاسرسی لری. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونی ګوتریش پر نړیوالو غږ کړی دی چې د افغانانو لاسنیوی وکړي او په دې سخت بشري ناورین کې خپلې مرستې ډېرې کړي. دوی له نړۍ غوښتنه کړې چې افغانانو ته پاملرنه وکړي، ځکه اوږدو جګړو یې پر ژوند مستقیم اغېز کړی او بېوزلي یې خپره کړې ده. د جنایي پېښو زیاتوالی، تیره یوه اونۍ کې 120 کسان وژل شوي او 2 نور ټپیان شوي دي. د هشت سوبرس پاڼې له لورې راټول شوي معلومات ښیي چې تیره یوه اونۍ کې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د جنایي پېښو له کبله 120 ملکیان او نظامیان وژل شوي او 2 نور ټپیان شوي دي. دا شمېرې د هغو پېښو دي چې رسنیزې شوي او د پټو وژنو شمېرې لا روښانه نه دي. د دغو وژنو ځینې عاملان د طالبان وړوند کسان دي او د قربانیانو په ډله کې 2 میرمنې هم شاملې دي. د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه، او تر بیا بلې ټولګې خوشحاله شي. بیدالله پمان.